سپوږمۍ خبرونه د افغانستان د والیبال ملي ټیم لوبغاړ سره څوک سو والیبال کوي قد د 2 متر یو 90 سانتی نه کم نه دی. د والیبال ملي ټیم دغه وضعیت څنګه ارزوي په اوس وخت کې؟ ډیر پرمختګ کړی. مقصد ټیم کې چې وم اجنکیو ټیم کې مت شامل دی. اوه کوم پلیر تا په خپل د سکاول کې واچي بیا موږ تا کې مشکل نه یغه د سکاول کې مسې یم کوجو ته نیسی نو بیا زیر پایاګو مز نه پر فاروانه به تر بس شاته زی او غشاته زی او بیرته په توپه خلکیږي. سپوږمۍ سبا شپه اته بجې.